شازاد گئے من خویم تاس دپا دشتان اے تو گرو دے زمان آئی مڑا شو تا گولے لگی دلی وہ پا ڈز لگی دلی ہوئی ڈز دے لگی دلی میں اسپتال تا پوچ لے اسپتال تا مطلب نا اسپتال کی نا ڈاکٹر ہو نا ڈانٹر ہوا کنا نوال تیر آتا چھوئے لی کنا کمپیوٹر رات ہوئے لی کمپیوٹر وہی بوئی دا غلط بوزا خار اسپتال تا بوزا چې پرېړه کښې مې واچولو دغه پورې رارسېدو کنه دې دغه پورې رارسېدو دې سړک پورې راورسېدو کنه پوخ سړی پورې کنه نو بس داسې اواز یې راته وویي جمیله جمیله اواز یې راته وکړو کنه نو زه ورې راغم ویې وایي وایي څه شی شوې دي وایي وایي زه مرم کنه وایي زه مرم مهنه هم ته څه وایې کنه زه مړه ولې مړې بیا خو به زه پسې زه مړ شم نو به داسې دسی راته ګورو دسې مسکۍ مسکۍ پاتې شوې سترګې همداسې بکې پاتې شوې او داسې راته کته کنه نو اوس په دې نه پوهېږم چې دا زما بې غوري وه او که د ډاکترانو غیر حاضري وه که نه شانیل شانیل دغه دې نه زما بې مه ماتوي که نه وي زه به درنه بل واده کوم او زما به واده وي که نه او چې زما واده وي نو تا خبره زه به څنګه ګډېږم په ځای ځای Dum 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 Pasca, Pasca. Are you pity?